بسم الله الرحمن الرحيم فهذا مختصر مضبوط في النحو جمعت فيه مهمات النحو على ترتيب الكافية مبوبا ومفصلا بعبارة واضحة مع إيراد الأمثلة في جميع مسائلها من غير تعرض للأدلة والعلل لئلا يشوش ذهن المبتدئ عن فهم المسائل. طالب جان عبارت ته یو ځل بیا ګورئ. زور زیر کې څه کمی وي هغه حل کوي. فهذا مختصر مضبوط في النحو جمعت فيه مهمات النحو على ترتيب الكافية مبوبا ومفصلا بعبارة واضحة مع إيراد الأمثلة في جميع مسائلها من غير تعرض للأدلة والعلل لئلا يشوش ذهن المبتدئ عن فهم المسائل. طالب جان پوښو کې یو ځلې به وایم پوښو ښا ګوري طالب جان لفظي ترجمه ته لګو ګوري. فهذا مختصر بس دا کتاب چې دینو دا مختصر دی. طالب جان مضبوط فی النحو محفوظ دے پنحو کے پنحو کسے دے لیکلے شوے دے پنحو کے جماعت فیہ مارا جمکڑی دی پدے کی جماعتو فیہ مارا جمکڑی دی پدے کتاب کے پدے مختصر کے مهمات النحو د نحو مقصودی مسائل مهمات النحو على ترتیب الکافیت ترتیب د چا باندې خو په داسې حال کې میرا جمع کړی دي مبوبا و مفصلا په داسې حال کې چې زه بابونه جوړونکی ما او فصل جوړونکی ما بابونه مې جوړ کړی نه هدایت نه هوا او فصلونه مې بی عبارت واضحه په واضحه عبارت سره مې کتاب راوړی دی په واضحه عبارت سره مې مع ایراد الامثله سره د راوړو د مثالونو نه فی جمیع مسائلها فطول مسلوکی من غیر تعرض للأدلة والعلل بغیر دور لاندے کے دونا دلائل تا او وجو تا دا آری خبر دلیل او دا آری خبر وجہ مانا دا ویلے دا آری خبر دلیل مانا دا ویلے من غیر تعرض زاغی تنی مرمخ کی شوی ولی لئلا یشوش ذہن المبتدی تاکہ دا ابتدائی طالب علم ذہن چدے نو پا مسائل نو پا پویدو کی چدے کنا پریشان نشی. طالب جان لگ لگ پوچھوی یو زلی لفظی ترجمہ بیاوکم گوری بتاں. فهذا مختصر طالب جان
فهذا مختصر دا هداية النحو كتاب چه ده نو دا سه ده مختصر سه شه ده دیر مختصر ده سه شو طالب جان او بلا خبر دادا چه مضبوط فی النحو شابسه په نحو کې څه دی بلا خبره جماعت فيه ما را جمع کړی دی په دې کې مهمات النحو شابسه د نحو على ترتیب الكافیته مبوبا و مفصلا په داسې حال کې دا حال له ترکیب کې حال جوړیږي په داسې حال کې چې زه بابونه بابونه او فصلونه فصلونه جوړون کې د خپل کتاب بعبارت واضحه او دا مقصودی مسائل می په ترتیب د کافی ذکر کړی دي خو په کوم عبارت سره ما ایراد الامثله سره د روړو د مثالونو نه فی جميع مسائلها په ټولو مسائلو د نحو کې خو من غیر تعرض للادله زنیم ورولند شوی چاته دلائل تا او وجو تا شدار خبری میں سے پیش کری لکہ نہ ہوئی تا نہ ہوا ولی وی اسم تا اسم ولی وی دیکھو ویلی دیدہ لگ لے خو آر خبر کیا وجہ نہ دا ویلی او لئلہ یشویشا دا دید پارا چی پریشان نشی دا ابتدائی طالب علم ذہن ان فهم المسائل دا مسائل پا پویدو کی طالب جان یو مونږ سره اوس ترکیب پاتې دی یو مونږ سره تشریح پاتې ده صحیح شو نو په تشریح کې تاسو دا ځان سره نوٹ کئ اول خو ده ووایه چې دې عبارت کې مصنف څه ویل غواړي نو دې عبارت کې دې د خپل ټول کتاب تا ته یو خلاصه وایي چې زما دا هدایت نه هو کتاب څنګه کتاب دی د دې دپاره چې د یو طالب شوق روچت شي حدیث د کولو کې پوه شو طالب جان نو څه وایي زما دا کتاب ډېر مختصر دی مختصر څه ته وایي طالب جان مختصر هغه کتاب ته وایي او هغه چې عبارت یې لږ وي او مطلب یې څه وي ډېر وي مختصر خبره څه معنی عبارت یې لږ وي او معنی څه وي شابس مضبوط فی النحو څه شي مضبوط طالب جان زمونږ په کتابونو کې دې ته وایي کنه چې د حشو او د زوائد نه محفوظي دې باندې ځان پوه کې مختصر غوندي څنګه محفوظ دا څه ته وایي مضبوط د حشو او د زوائد نه سوي طالب جان کتا سودا پی جندل غواری نو وی پی جنی چه حشو چا تا وی حشوم پا عبارت کی زیادی سیستا وی سنگا حشو پا عبارت کی سو وی او دا سی زیادی چی اس پایدم پا کی نوی او دا پا کی معلوم می چی دا غزه پا کی زیاد تے ناغی تا سو وی حشو و تا وی او تطویل ستا وی تطویلم دیتا وی چی زیادی بلا فایده وی زیادی بلا خو هغه زیاتی چې دی نو معلوم نه وي حشوه کم زیاتی ته وایي چې په عبارت کې یو زیاتی خبره دې کړي څه فایده پکې نه وي خو هغه معلوم وي او تطویل چې خبره دې اوږده کړي نو دې کښې م هغه زیاتي ځای چې دی که نه زیاتي م وي پکې او بلا فایده م وي خو څه نه وي معلوم نه وي څه نه وي نو د حشوې او د تطویل فرق راغی نو مضبوط کوم کتاب ته وایي چې په هغې کښې حشو او تطویل نه وي مطلب ما پکې زیاتی خبرې نه دي کړې بس او علا ترتیب الکافیه ټکی ویلی دی چې ما د چا په ترتیب باندې لیکلی دی نو دې کښې تاسو نقطه زده کړئ چې دې هسې کافیه ترتیب یې ویلی دی خو دا پوره د هغې په ترتیب نه دی کافیه کښې بس دومره دی چې اسم مخکې دی فعل ورپسې دی او حرف ورپسې دی بس دقه ترتیب دی صرف نور چې دی نو کافیه چې دا هغې کښې د کافی او د دې په منځ کښې تاسو فرقونه زده کړئ طالب جان هغه د تاسو ته په دې خپل کتاب کښې څه کړي دي ویلي دي طالب جان صحیح شو هدایت النحو
که فصلون فصلون و بابون بابون دی، او کافیه که فصلون و بابون نشتا. او گوری علی ترتیب الکافیه به عبارت کسوی مبوبا و مفصلا، به فرق ذکر کرده دی چه هلتا بابون و بابون و فصلون فصلون نشتا و دلتا پدی بانیم پوشوی. یو فرق شد طالب جان. بلا خبره دا هدایت النحو دا کافیه فرق داده چه هدایت النحو که عبارت واضح ده او کافیه که عبارت مشکل ده مغلق عبارت ده. سو خبری شوی کمی کمی آو بلی دل تسویل تاس عبارت تاو گوری ما ایراد الامثله فی جميع مسائلها، په هر مسله کې مې مثال پیش کړی دی نو په کافیه کې نشته. څه شي؟ اها په کافیه کې قواعد دي کنه او په نحو هدایت نحو کې څه دي؟ خو دلته د هرې خبرې سره مثال شته او هلته د هرې خبرې سره د دې باندې ځان پوهېږي. بل دلته دی وایي چې په کافیه کې خو دلایل هم شته د خبرې کنه، دلته زه دلیل ملیل ته نه یم ورمخکې شوی، ما وجه مجه نه دي ویلې. او د هغې وجه څه ده؟ چې طالبانو باندې مسایلو په پوهېدو کې ګډوډۍ شن نه شي، ګډوډ نه شي، یوشوش تشویش مشوش نه شي، ګډوډ نه شي. پوه نه شوې طالب جان؟ لږ ډېر پوه شوې؟ بس اوس صرف ترکیب پاتې شو، نور عبارت ستا سوال دی. ترکیب ته ګورې طالب جان. څه شي؟ بس بس مخکې ګورې، خیر دی. ترکیب ته ګورې په هذا لهذا کې هلکه دی زده کوي چې دا هذا چا ته راجع دی نو دا هم دی ټولې هدایت النحو ته څه دی؟ دا دوه سوره دی. که ده دا اول خطبه رستو لیکلي او کتاب اول لیکلي نو بیا خو هم کتاب ته اشاره کړې ده، او که کتاب اول اول خطبه بیا کتابی نو بیا هغه دماغو کې چې څه پراتو هغې ته اشاره کړې ده. پوه نه شوئ؟ نو فهذا اسم اشاره ده. ښه لکه دا اما بعد ټکې پاتې شو لکه چې اوس یې وایه سپیرو اما بعد چې دی نو دا اما چې دی نو دا حرف شرط دی او قائم مقام د فعل شرط دی. اصل عبارت داسې دی مهما یکم من شیء بعد البسملتی والحمد والصلاة بدا یو عبارت دی. صحیح شو؟ دا بعد چې دی نو دا ظرف زمان دی د اضافت نه را کټ کړی شوی دی، هغه بعد البسملتی والحمد والصلاة کټ شوی دی. او مبنی بر ذمه دی بعدو او مفعول فیه دی. اما حرف شرط دی او قائم مقام دی د فعل شرط یا مفعول فیه دی د فعل شرط محذوفه. دا بهرحال تفصیل نورو کتابونو کې شته، دا غټو کتابونو کې راځي. غل هم مابات چکې دا فهذا کې فا جزائیه ده طالب جان. فا څه ده؟ دا ترکیبونه ځان سره نوټ کوئ. ښه فا څه نه؟ او توجه سره غوږ کېږدي چې بیا په ریکارډینګ پوهېږئ. فا څه نه؟ او هذا مبتدا ده، مختصرون موصوف دی. مختصرون څه دی؟ مضبوطن اولنی صفت دی. او فی النحو جار مجرور کائنن پورې متعلق ته دی دویم صفت دی. مختصرون موصوف دی، مضبوطن اولنی څه دی؟ او فی النحو څه دی؟ جار مجرور کائنن پورې متعلق ته دی دویم څه دی؟ او جماعت فعل فاعل دی. جماعت څه دی؟ او فیه ور پورې متعلق ته هم دی جماعت پورې. مهمات النحو دا مضاف مضاف الیه مفعول به دی. د جماعت فعل لپاره اعلی ترتیب الکافیه، اعلی حرف جر دی، ترتیب مضاف دی، کافیه مضاف الیه ده، دا جر مجرور چې دی دا هم جماعت پورې متعلق دی. او جماعتو کې دا تو ضمیر چې دی دا ذوالحال دی. څه دی؟ او مبوبا دام تحال دی، دا معطوف علیه دی، او مفصلا
دا پی عطف تنو دا دوان دا غینا حال دے چی مارا جمع کری دی پدا سے حال کے چی زبابون و فصلون جوڑون کے بی عبارت واضحت طالب جان با حرف جرد عبارت موصوف تی واضحت نسو دے صفت اول واضحت نسو دے اور ما مضاف تے ایراد مصدر چه دینو دا مصدر متعدی وته وی مصدر دا مضاف ته او الامثله چه دی دا مضاف الیه دی الامثله څه دی پویږي په دیوانی طالب جان او دی امثله چې دی کنه امثله دا چې دی کنه لفظن خو مجرور دی کنه خو مانن منصوب دی ها څه شي دی دا اصل کې د ایراد د پاره مفعول به راځي او فی بیا حرف جر دی او جمیع بیا مضاف ته مسائل بیا مضاف ته او ها ضمیر چې دی کنه څه شي دا راځي د مختصر ته خو تاسو په سوالو کې چې مختصرون مذکر دی او ها ضمیر څه دی نتبه چې دا په تاویل د رسالتون ته دی مختصرون نه مراد رسالتون مؤنث ته دا یو تاویل به کوي خو بیا صحیح شو طالب جان او پوهیږي که نه شیخه خیر دی څه ناڅه به ځان پوهوئ که نه دا جمیع مسائلها دا مسائلها مضاف مضاف الیه دا جمیع مضاف الیه شو او جمیع چه دینو مجرور شو دا فی او دا بیا ایراد پر متعلق شو اسو ہے من غیر تعرض للادلہ سبو ہے او کدی کی لک مزید تفصیل تا سو کوئی نہ دا معا چه دی کنا معا سشی دا غم جماعت و فعل لپار مفول فیه رازی سر رازی نو دا ټول ترکیب برای اوزه کئی دا معای ایراد الام سل طول جمله مفول فیشی صحیح شو طالب جان اس رازی من غیر تعرض للادلہ سشی من جاره ده غیر مضاف ته تعرضین چه ده نو دا موصوف ته او لام جره ده الادل معطوف علی ده و حرف عطف ته او علی علل پی معطوف ته نو معطوف علی و معطوف چه ملو شو ده مجرور شو ده لام جره ده پارا او جار مجرور ده ظرف مستقر شو متعلق شو کائنن پوره اسم فاعل صیغه ده معذوف صحیح شو ده طالب جان نو کائنن صیغه ده اسم صفت تا پدی که هو ضمیر مستتر ده چه راجه ده تعرض تا چه تا راجه ده او دغا صیغه ده صفت چه ده سشه دا کائنون چه ده کنه طالب جان دا با فاعل شی سبشی طالب جان دا هو ضمیر چه پا کائنون که ده نو دا با فاعل شی صیغه ده صفت ده خپل فاعل و متعلق سره شبه جمله دا با صفت شی ده تعرض موصول ده پارا نوس پا عبارت دیش گوره بتا من غیر تعرض للأدلة والعلل من حرف جر غیر مضاف تعرض موصوف لام جر أدلة معطوف علی او حرف عطف علل پہ معطوف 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 علی چه دی مجرور او جر مجرور دا کائنون پر متعلق تے سب پر متعلق تے طالب جان او اگر کائنون چه دی کنا کائنن بوائے اگر دا تعرض دا پار صفت تے او موصوف صفت مضاف علی دا غیر شوا سشو شوا صحیح شو طالب جان اخیری جمله لئلا یشوش ذهن المبتدی لام جر ان مصدریه ناسبه او لا نافیه یشوش فعل مضارع ده معلوم ده او هو ضمیر پدې کې چې دی راجه دی تعرض ته او یا مختصر ته چې ما لئلا یشوش چې ګډ وډ نکی دا ورتلل دلایل ته تعرض ته ضمیر راجه دی یا مختصر ته او ذهن المبتدی دا مفعول به دی
ذهن المبتدی سو دے دا کم فعل لپاره یوشویش د پاره او ان فهم المسائل جار مجرور دا ظرف لغو ده څه شی دی یعنی دا چا پورې متعلق دی هم دې یوشویش پورې څه دی پوهېږي طالب جان بس دومره پورې کافی دی ښه کوشش وکړئ که نه دا ترکیب چې دی دا به اول ورځو کې لږ مشکل وي خو ورو ورو به بیا پخپل